السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي. نن دوشنبه د 14 مریز کال د سنبلې د میاشتې 12 چې د 2024 میلادي کال د سپتمبر د میاشتې 2 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل سو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. مولوی عبدالکبیر وای اسلامی امارت د خلکو اصلاحی مشورو او نظرونو ته ارزښت ورکوي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال له یو شمیر قومي مشرانو سره په لیدنه کې ویلي چې اسلامی امارت د خلکو اصلاحی مشورو او نظرونو ته ارزښت ورکوي او هر افغان کولی شي خپل نظر له چارواکو سره شریک کړي. آرک پر خپل ایکس پانه لیکلی چې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر په کابل کې د پخواني حکومت له یو شمیر چارواکو قومي مشرانو پوهانو او د بیلابیلو ولایتونو له عالمانو او ځوانانو سره وکتل. سرچینې لیکلي چې په دې لیدنه کې د پخواني حکومت پر مهال د حج او اوقاف وزیر محمد صدیق چکری، د اوبو او برېښنا وزیر سید محمد ایوب او د کورنیو چارو وزیر منشي عبدالمجید د نورو په استازوالۍ خبرې وکړې او ویل په افغانستان کې د اسلامي نظام حاکمیت د افغانانو هیله وه او دوی د دې نظام د پایښت او د پیاوړتیا لپاره هر راز همکارۍ ته چمتو دي. هغوی زیاته کړې نړیوال په افغانستان کې اسلامي نظام نشي زغملی او له مختلفو لارو هڅه کوي چې دا نظام متضرر کړي. ارګ د یادو کسانو له قوله لیکلي چې د اسلامي امارت د مشرتابه فرمانونه د اسلامي نظام برخه ده او له اسلامي نظام څخه ملاتړ د مسلمانانو دینی مسؤلیت ده. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر هم ویلي چې اسلامي امارت د پخوانۍ او تیرې جهادي دورې هیلې پوره کړي او ثابته کړې چې د جهاد له پای ته رسېدو وروسته افغانان د ناخوالو پر ځای د خپلواک نظام څښتنان او په امن کې ژوند کوي. هغه ویلي اسلامي امارت اصلاحي مشورو او نظرونو ته ارزښت ورکوي او هر افغان کولی شي په مستقیم ډول خپل نظر له مسؤلینو سره شریک کړي او د اماراتي ادارو دروازې د خلکو پر مخ پرانیستې دي. د افغانستان اسلامي امارت مشر د الهي حدودو په اجرا او د امر بالمعروف قانون په تطبیق کې دي جدي هڅې وشي. د اسلامي امارت مشر فاریاب ته د خپل سفر په ترڅ کې د دغه ولایت له مسؤلینو سره په لیدنه کې ویلي چې د الهي حدودو د اجرا د خلکو د مال او ځان ساتنې د ښوونځیو زده کوونکو مدرسو طالبانو او پوهنتون محصلینو د سالمې ښوونې او روزنې او په ټولنه کې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر قانون د تطبیق لپاره د جدي هڅې وشي. د فاریاب د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست لخوا په خپره شوي خبر پاڼه کې راغلي چې د اسلامي امارت مشر شیخ هیبت الله خونزاده په داسې حال کې چې د دفتر غوړي بدرګه کاور دغه ولایت مرکز میمنی ښار ته راغلی او دغه ولایت له مسؤلینو سره یې لیدلی دي. هغه د خپلو خبرو یوه برخه کې ویلي کومه فتحه او بریا چې زموږ په نصیب شوي د جنګي وسایلو په واسطه نه ده راغلي بلکې د رب العالمین نصرت او مرسته د ډېرې وینې تویېدل او د ملت همکاري وه چې دا بریا مو په برخه شوه. نو له دې کبله مې سپارښتنه وکړه چې د زمري میاشتې 24 د فتحې ورځې په نوم ونومول شي. یاده خبر پاڼه کې راغلي چې د اسلامي امارت مشر ویلي چې له 40 کلن جهاد او مبارزې د ډېرو وینو تویېدو او ډېرو کړاوونو تېرولو وروسته الله تعالی دغه لوی نعمت چې په افغانستان کې اسلامي نظام راتلل دي موږ او تاسو ته یې راکړی، باید موږ ټول له دغه راغلي فرصته ښه ګټه پورته کړو. په خبر پاڼه کې د شیخ هیبت الله خونزاده له قوله راغلي چې اوس موږ په هوساینه کې یو، نه باید زموږ په ذهن او فکر کې قبر او غرور راشي. موږ باید له ځانه بد اوصاف لرې کړو او ځان کې د تواضع، تقوا او عاجزۍ اوصاف راولو، عدالت او تقوا خپله پیشه وګرځوو، تفارقه، تبعیض، قوم پرستی، لسان پرستی لرې وګرځوو، ځکه په تاسو کې الله تعالی ته نږدې کسان دغه آیات په استناد د تقوا خواندان دي. د اسلامي امارت مشر د ملکي او نظامي ادارو مسؤلینو ته ویلي چې باید د الهي حدودو د اجرا د خلکو د مال او ځان ساتنې، د ښوونځیو زده کوونکو، د مدرسو، طالبانو او پوهنتون محصلینو د ښې روزنې او په ټولنه کې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر قانون د تطبیق برخه کې باید هڅې ترسره شي.
د شیخ هیبت الله خونزاده په خبره هغه مسؤلین چې په راس کې دي د شاهدانو کورنۍ ټاپیان معیوبین او هغه ملګري چې پرون په سختو حالاتو کې په سنګر کې څنګ په څنګ در سره ولاړ ول، نن چې په هوساینه کې یاستئ هغوی هیر نه کوي. خبر پاڼه کې دغه راد راغلی چې په دې لیدنه کې یو شمیر مسؤلینو د فاریاب د خلکو ستونزې د اسلامي امارت مشر ته وړاندې کړې او په دې برخه کې د همکارۍ غوښتنه وکړه. سویډن له افغانستان سره 6.8 میلیونه ډالر مرسته اعلان کړه. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي دفتر اوچا وایي چې سویډن د افغانستان د بشري مرستو له صندوق سره 6.8 میلیونه امریکایي ډالر مرسته اعلان کړې ده. اوچا پر خپل اسپانه د سویډن له دې مرستې مننه کړې ده. یا دفتر زیاته کړي چې یاد اندازه مرسته به د روان 2023 زیږدیز کال په اوږدو کې ولګول شي. سرشینه زیاتوي چې سویډن له 2014 زیږدیز کال راهیسې د افغانستان د بشري مرستو له صندوق سره تر دې مهاله څه باندې 50 میلیونه امریکایي ډالر مرسته کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې د خوړو نړیوال پروګرام د تیرې زمري میاشتې په 15مه اعلان کړی و چې امریکا او برتانیا له افغانستان سره 325 میلیونه ډالر بشري مرسته کوي. افغانستان او ترکمنستان د اوسپنې پټلۍ د سکتور د پراختیا دوه اړخیز تړونونه لاسلیک کړل. د ټولګټو چارو وزارت د اوسپنې پټلۍ مرستیال ملا بخترحمان شرافت چې د یو ګډ اقتصادي پلاوي پر مشرۍ ترکمنستان ته تللی دوه پراختیایي تړونونه لاسلیک کړل. د ټولګټو چارو وزارت د معلوماتو له مخې دغه دوه پروژې د تورغونډۍ د بندر د پراختیا او د تورغونډۍ تر سنوبر پورې د 22 کیلومتره پټلۍ د غځولو چارې به ډېر ژر د ترکمنستان له هیواد لخوا پیل شي. ویل کېږي چې د تورغونډۍ بندر منځنۍ آسیا او جنوبي آسیا سره نښلوي چې له جوړېدو سره به یې سوداګرو ته پوره اسانتیاوې برابرې او د سوداګریزو توکو د لیږد بهیر به چټک شي. یمنی ځواکونو په عدن خلیج کې یوه بیړۍ ویشتلې. د یمنی ځواکونو له لوري په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې ځواکونه یې د فلسطیني ملت د مرستې او امریکا او برتانیا له لوري پر یمن د تجاوز په غبرګون کې هغه کښتۍ په نښه کړي چې د اشغال شوي فلسطین بندرونو ته روانه وه. خبر پاڼه زیاتوي چې هوایي او توپچي ځواکونه یې کښتۍ په بریالیتوب سره ویشتلې ده. یمنی ځواکونو په تکراري ډول خبرداری ورکړی چې د صهیونیستي اشغالګرو له لوري د غزې د کلهبندۍ او پر فلسطیني ملت د روانو وحشتونو تر بشپړې خاتمې پورې به نه یوازې خپلو بریدونو ته دوام ورکوي بلکې دغه لړۍ به لا ګړندۍ کړي. غزه کې خوناړۍ نښتې، 14 صهیونیستي پوځیان وژل شوي. د راپورونو له مخې د غزې تړانګې په بیلابیلو برخو کې حماس ځواکونو سره په نښتو او چاودنو کې 14 صهیونیستي پوځیان وژل شوي او لسګونه نور ټپیان شوي دي. د حماس اسلامي غورځنګ د پوځي څانګې القسام لوا یوې سرچینې د مقاومت اړوند الاقصی ټلویزیوني شبکې ته ادعا کړې چې ځواکونه یې په تیرو څلورویشت ساعتونو کې په صهیونیستي ترهګرو لسګونه بریدونه کړي او درانه مرګ ژوبله یې وراړولې ده. یادې سرچینې ویلي چې د 14 وژل شوو صهیونیستي پوځیانو له ډلې 10 تنه د غزې شمال کې په مخامخ نښتو او 6 تنه نورې د غزې په جنوب او رفا کې په چاودنو کې وژل شوي دي. یارونې ور ده چې اسرایلي ترهګر رژیم تر دې دمه غزه کې خپل لوري ته د اوښتو تلفاتو پخلی نه دی کړی، خو د اسرایلو 12 نیمه دولتي اژانس خبر ورکړی چې د غزې تړانګې شمال کې 3 پوځیان وژل شوي او 12 نور ټپي